وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا اي خلقو كتاسو پشكي داغي كتابنا جمو نازل کرده پخبل بنده بانده فده حل دي رسان ده دا شك ووصل رشي فأتو بصورة من مثله تاسو مراوله او جوڑ که یو صورت پشانده دی قرآن او یوازی تاسو نا ودعو شهداکم من دون الله راو گواله اخبل مددگاران بغیر دا اللہ نا چی سمر دی طول راو گواله دا دی دا پارا ان کنتم صادقین کتاسو رشتینی پا دی خبره کی چی دا قرآن دا اللہ کتاب نده دا قرآن دیر پاسانا طریقه بانده حالو که چه بس دا شک با وسوزی تاسو عربیه پا خپل عربیه بانده ناز و فخر کوه تاسو یو صورت جوڑ که یو ادنا صورتو فا اِلَّمْ تَفْعَلُو کچری دا کارو منکو وَلَن تَفْعَلُو چری نشه کوله نو قرآن ترغیب ورکی نشه کوله نفو زان رحمو که زان بچ که دوورنا زان سوک بچ کولشی نمطلب داری چی ایمان راوڑای فتقو النار اللتی زان بچ که داغی وورنا وقودو الناس والحجارة چه خشاک داغی خلق دی او گٹی کافران او گٹی یا آغا دی چه جاننم کی پیور تی زولشی لکدو کوئلی پشان او یا آغا گٹی چه دیتی نخپل بوتان جوڑ کریو چکه می گټي د دې په الهاو کې لګېدلې وي یا غیلې درگاهونه جوړ کړیو هغه بالله دې سره جهنم کې وګرځي چې دا ستاسو سامان دی وعدت للكافرين دا جهنم تیار شوی د پاره د کافرانو دې ته تخویف وي د قران په اصطلاح کې تخویف ذکر شو ورپسې بشارت ذکر کړي د مؤمنانو وبشر الذين امنوا وعملوا الصالحات اي پیغمبر زیر ورکا کسان تا چی ایمان راول دی عمل کی صالح په طریقه سنت دسو ان لهم جنات چ بشکا خاص د دې لپاره جنته ندی تجری من تحتها الانهار چ بیگی بلاندې د ونو داغې نه نهرونه کله ما رزقو منها من ثمرات الرزقا هر وخت کې چې ورکړی شي دي تا د دې جنت نه د میوې دا غې نه خوراک قالو ابوای دا جنتیان هذا الذي رزقنا من قبل دا هغه میوې دي چې موږ له راکړې شوې په دنیا کې یو دا معنا ولیکن دا معنا کمزورې ده ځکه دنیا کې دومره میوې کم ځای دي چې کلمه استعمال شي چې د جنت هغه ټولې میوې په دنیا کې وي چې دوی هغه موږ له راکړې شوي دي بهتره دا ده دا خو هغه میوې دي چې راکړې شي موږ له لږ غوندې مخکې رنګ به یې یو شان دی ملایک به ورته وایي چې وخورئ رنګ یې هغه څه دی خوند یې بدل دی اوتو به متشابهه راوړې به شي دي تا میوې د جنت یو شان په رنګ کې او جدا جدا په خوند کې ولهم فی ازواج مطهره سدی جنت یاند پار پدی جنت کی بی بیان دی پاکی دار عیب نہ دار نقصان نہ دار پلیتینا وهم فی خالدون او سلورم نعمت دار چدی پدی جنت کی ہمیشہ تہوی بشارت ذکر شو ندی په قران بیا اعتراض چدا اللہ کتاب ذکر نه چدی کی مثال ندی چه مخ که بیان شو مسلهم که مسل الذی استوقد نارا دیوی الله اعظمو الله ډیر لوی ذات ته چې هغه دی مثالونه بیانې دا د شان سره مثالونه مناسب نه دي الله دا غي جواب کوي چې تاسو د مثال په حکمت پوهیږئ ان الله لا یستحی ان یضرب مثلا ما بشک الله باک نه کوي پروا نه ساتي چ بیان کیو مثال لمثالونو نا بعوذ وطن کده ماشی مثال وی فما فوقها یا زیات تدینا په بدن کې لکه مچ شو او یا زیات تدینا په کموالی کې
لك وزر دماش ولیکن دی کہ اللہ ډیر له حکمت دی چې باغی تاسو نه پويږي هو چې مثال بیان شنو خلق دو قسم شي فاما الذين امنوا فساكسان چې مؤمنان دي بيعلمون اغیته د مثال ډیر له علم حاصل شي مؤمنان چې الله یادې قران کې نو په علم سره یادې علم ډیر له شي پس دی پوشي انه الحق من ربهم چې دا مثال ډیر حق دی او ډیر د حکمت ته طرفه دربد دینا فاما الذين كفروا وكسان چې کافران دي فیقولون راغی کې علم نشته شور ډیر دی چې کوم خلق سره علم نه کړه راغی شور زوګ ډیر دی فیقولون راغی شور جوړ کې وای ما اراد الله بهذا مثلا څه مطلب دی د الله په دې مثال سره چې بیان کړه ته خو زمونږ خدایانو بی عزتی وکړه الله سره مقابله پیدا شي او په ضد کې راشي دی سوال وکړه چې دی مثال کې څه مطلب وو الله جواب کوي چې دی کې دا دوه خبرې دي کنه یضل به کثیرا الله گمراه کوي په دې مثال سره ډیر خلق یغي به بد وګڼي و یهدی به کثیرا هدایت کوي په دې سره ډیر خلق ته هر ځای کې د قران دا دوه خبرې بیانې ښه او خاص کر سورې بنی اسرائیل کې چې راغلی چې شفاء و رحمت للمؤمنین ولا يزيد الظالمين الا خسارا دا دوه مطلب وي او ما يضل به الا الفاسقين نو ګمراه کوي الله په دې سره مگر فاسقان خلق فاسقان نو مراد دلته کې کافران دي ځکه وروسته قران درې علامی بیانې کړه او ټولې د کفر دي الذين هم فاسقان او کسان دي ينقضون عهد الله چې ماتې وعده د الله د توحید او من بعد میثاقه پس د پخوانی دا غینا هغه وعده توحید یې ماته کړې یو ته د عقیدې مقام دی او د عمل ويقطعون ما امر الله به ان يوصل او کټکی هغه رښتې او تعلقات چې الله امر کړي پاغه سره چې دا وساتل شي پیغمبر سره تعلق دا سنت مور او پلار سره تعلق پهلوانو سره تعلق دا د الله حکم دی کنه او دی هغه کټکی او دریم ويفسدون فی الارض او فساد کوي په ځمکه کې ډېر اولئک هم الخاسرون دغه کسان تاوانیان دي دا سلورمه خبره وا پینځما چې شوباو په قران راغی جواب شپږما خبره کې سلور نعمتونه بیان دی الله کیف تکفرون بالله وکنتم امواتا سرنګي شرک کوي د الله سره د کفر په سل کې چې باراشي معنی د شرک په معنی علی چې سلو سره نه ښه سرنګ شرک وی تاسو د الله سره وکنتم امواتا او تاسو مړوي فاحیاکم الله ژوند کړي ثم یمیتکم بیا به مړ کوي ثم یحییکم او بیا به ژوند کوي قیامت کې ارزه کې قران دا درې حاله بیانې دي انسان موت چې نو پیدا او بیا حیات چې دنیا کې پیدا شو بیا موت پیراغ قبر تلار نو بیا حیات تے پا آخرت کی دیبا قیامت کی پخپل ہوئی چی ربنا احییت نسنتین امت نسنتین و احییت نسنتین دو دل دی مل کریو دو دل دی جون دی کریو سمیلی ترجعون بیا با دی اللہ توافظ کریشے ایو نعمتو چی اللہ وی نوے اما پیدا کرے دویم نعمت دنیا ارشی مستاسو پیدی دا پیدا کرے هو اللذی اللہ غزاتے خلق لکم ما فی الارض جمیعا پیدا کری استاو دا پیدی دا پارا غصو جب از مکا کی دی ٹول سم استوائی لسمائی بے ارادہ اکڑا پترب دا اسمان وصوواؤن سبع سماوات برابر اکڑا غیل را و اسماننا وہو بکل شین علیم اگر اللہ پا ہر سباندی پوئیگی تا دویم نعمت